خپل وطن جوړو لنړۍ سره سیال د کندهار باغ پل رغنیزې چارې سره سیال نور سمسور به یکړو نور سمسور به یکړو د جنت د علی قدر امیر المؤمنین شیخ صاحب حفظه الله په ځانګړې لارښوونه او ځانګړي سوي لګښت د ټولګټو چارو وزارت په رهبري او د اووه ترکي ساختماني شرکت له لوري 2 میاشتې مخکې د باغ پل د بیارغونې چارې پیل سوې. باندې طیب یا ممتړل دملا باندې طیب یا بالاخره د کندهار هرات عمومي سړک پر سر د باغ پل د بیارغونې چارې بشپړې او ګټه اخیستنې ته وسپارل سو. خپل وطن جوړو لنړۍ سره سیال خپل وطن جوړو لنړۍ سره سیال نور سمسور به یکړو نور سمسور به یکړو د جنت په مثال د جنت په مثال خپل وطن جوړو لنړۍ سره سیال خپل وطن جوړو لنړۍ سره سیال. دغه پل د مشرانو لخوا د پټي په پرې کولو سره ګټه اخیستنې ته وسپارل سو. په همدې موخه ځانګړي مراسم نیول سوي وه چې پکې مشرانو د اسلامي امارت دریځ وروستي پرمختګونه او د خلکو د هوساینې لپاره راتلونکي پلانونه شریک کړل. خپل وطن جوړو لنړۍ سره سیال خپل وطن جوړو لنړۍ سره سیال نور سمسور. د ژړۍ ولسوال مولوي اختر محمد عدالت او د ارغنداب ولسوال ملا محمد ادم اجمي وویل ولس له ډیرو کړاوونو او ستونزو څخه راوتلی او د اسلامي امارت مسؤلین ولس ته د ښه خدمت کولو پوره هوډ لري. دوی د هیواد د پرمختګ په برخه کې له حکومت سره د ولس همکاري اړینه وباله. د بیا رغونې د بیا آبادولو کارونه به په ټوله باندې پر مخ بیایو چې دا زموږ ستاسو ویجاړ افغانستان چې کلونه کلونه جنګونه کې سوي دي جنګو وران کړی ملک جنګو برباد کړی ولس باید بیا پر پښو باندې ودرو. د ملت همکاري هم دغه ده چې انشاءالله کوم کار چې پر مخ روان دي او دا مشران هر چا خپل وظیفه په مخ بیولې ده په هغه کې دوی د هغه موانع چې خلک یې ورته جوړوي یا هغه موانع چې خلک یې ترتیبوي د هغو مخنیوی وکړي ورسره. نو لله الحمد امارت اسلامي نور پلانونه هم په نظر کې لري. د کندهار د کلو د بیارغونې او پراختیا رئیس ملا عبدالجبار حکمت او د بهرنیو چارو رئیس مولوي عبدالشکور حقانی وویل په افغانستان کې لسیزې جګړې د بیارغونې پر ځای تخریب او ویجاړي په میراث پرېښې وه، خو کله چې اسلامي امارت حاکم سوی د بیارغونې چارې یې چټکې کړي او دې برخې ته پوره ژمنتیا لري. ستاسې ملک هغه ملک دی چې 40 کاله په دې کې بیارغونه نه ده سوې، 40 کاله په دې کې جنګ روان و او تخریب روان و، جوړېدل نه و پکې. نو ټولو ملګرو څخه دا خاص کوو چې په اولني قدم کې موږ اطاعت وکړو، د خپلو امیرانو اطاعت وکړو او اخلاص وکړو د دې ملک سره د دې خلکو سره دې خلکو ته چې مې کومې وعدې ورکړي دي چې موږ تاسو ته بیارغونه کوو، موږ باید چې په دې کې پوره همکاري وکړو چې زموږ وس کېږي شپه ورځ نه وس به مو موږ ټوله باید چې کار وکړو. هر فرد دا مکلفیت دی په خپل مسؤلیت کې چې دی به د دې وطن د دې مځکې د دې خاورې خدمت کوي، د دې خلکو خدمت به کوي. دا کم ریاستونه وزارتونه کم ادارې چې جوړ دي دا هم د دې خدمت لپاره جوړ دي. دلته په کومه اداره کې چې څوک خدمت کوي په دې شکل په دې نیت به نه کوي چې زه دلته رئیس وم، زه دلته وزیر شوم، زه دلته فلان یم، زه دلته فلان یم.
بلکې دای به ځان د خدمت جوګه کړي باندې طیب یا ممتړل دملا باندې طیب یا ممتړل دملا اوس خدمات وحدات او کمال خپل وطن جوړو لنړۍ سره سیال خپل وطن جوړو لنړۍ سره سیال نور سمسور بېکړو د جنت په مثال خپل وطن جوړو لنړۍ سره سیال خپل وطن جوړو لنړۍ. په ورته وخت کې د کندهار د استخباراتو رئیس مولوي عبدالرشید منیب بیا وویل تیر 20 کلونه همدا تبلیغات کېده چې د اسلامي امارت لارویان د بیارغونې او پرمختګ پر ضد ولاړ دي، خو د اسلامي امارت له راتګ سره په ډاګه سوه چې مجاهدین څومره د بیارغونې او پرمختګ تږي او پلویان دي. هغه د دې ترڅنګ زیاته کړه ځینې کسان تبلیغات کوي چې د مخکنۍ ادارې کارکوونکي تر تعقیب لاندې دي او دوی ته د اسلامي امارت ځواکونه خطر جوړوي، ولې دا هیڅ واقعیت نه لري. ټول امنیتي ځواکونه د علی قدر امیرالمؤمنین شیخ صاحب حفظه الله د عمومي عفو پیروي کړې او هم به یې کوي او زیاته یې کړه چې پر هغه سربیره د استخباراتو ریاست اړوند یو کمیسیون جوړ سوی چې د تیرې ادارې د چارواکو او کارکوونکو ساتنه په غاړه لري. هغه کسان چې هغه د مخالف لوري څخه وه چې د عیب څخه برخمن وه هغه رقم به وي، یعنې هغه رقم عفو ورته ده نه به مشکل وي ورته، او پر هغه سربیره له علیده یو کمیسیون د استخباراتو خاصه جوړ سو چې هغه په معنا د ساتنې د دې ده، او هغه کسان چې هغه په خارجي ملکو کې دي همسایه ملکو ته دي په اولنۍ شپو ورځو کې د یو وهمه څه یا د دې د خپلو اعمالو څخه هغه کړلي دي تښتېدلي دي، هغه یو نوع وارخطایي لري، هغو ته هم دا خبره کوو، هغو ته هم دا پیغام وایو چې راسي دلې خپل په وطن کې خپله زندګي وکړي او خپل آرام ژوند وکړي. د ټولګټو چارو وزارت اړوند د پروژو د څار او ارسونې مسؤل انجینر شیر حسن خوشیوال لومړی په دې زون کې د ټولګټو چارو وزارت له لوري د روانو پروژو په اړه معلومات شریک کړ. ښاغلي خوشیوال وویل ټولې چارې د مسؤلینو او ولس په همکاري په ښه ډول روانې دي او همدا د باغي پل پروژه مو د علی قدر امیرالمؤمنین شیخ صاحب حفظه الله په ځانګړې لارښوونه پیل او بشپړه کړه چې په خبره د دې پروژې لګښت 3,02,000 ډالره کیږي چې دا هم د مشرتابه د محترم مقام څخه ورکول کیږي. د هر ټولګټو ریاست یوازې پروژې چې د وزارت څخه تمویلیږي نه، اکثر پروژې زموږ د امیرالمؤمنین حفظ الله شیخ صاحب په هدایت شروع کړی دی و شکر جریان لري. ان قریب کې موږ بل پروژه شروع کېږي له خیر سره د شورابک پروژه دی چې بولدک نه تر شورابک پورې دی هغه شروع کېږي. بل د بند تیمور پروژه دی چې هم انشاءالله کېدای شي د نږدې وختو کې شروع شي. نو خپل مشران هم دا هیله کوو چې خپل انجینران حمایت کړي، خپل ځوانان حمایت کړي چې انشاءالله د کومې پروژې چې په قندهار په زون شروع شوی دی له خیر سره دا پای کمال ته ورسېږو. نور نفاق ختموي د حریات په جمال خپل وطن جوړو لنړۍ سره سیال خپل وطن جوړو لنړۍ سره سیال نور سمسور بېکړو د جنت په مثال. په افغانستان کې د 78 ترکي ساختماني شرکت مرستیال براق اونسال وویل 78 ترکي ساختماني شرکت افغانستان خپل دوهم کور بولي.
او د خپل دوهم هیواد په توګه یې پیژني او خوښ شو چې د له هر ډول بهرنیتوب پرته د افغانستان په پرمختګ او په ځانګړې توګه د انرژي او ساختماني پروژو په برخه کې د ورور هیواد افغانستان سره ګډ کار کوي. براق انسال زیاته کړه موږ ګورو چې د اسلامي امارت په راتګ سره افغانستان کې امنیت تامین او اداري فساد له منځه تللی چې د پانګه اچونې لپاره ښه زمینه برابره شوې. Emirat İslami'nin yönetime gelmesiyle yatırım fırsatı... Munguru چې د افغانستان اسلامي امارت په راتګ سره د پانګونې فرصتونه زیات شوي دي. په ځانګړې توګه موږ وینو چې امنیت ښه شوی دی او فساد کم شوی دی. د دوست او ورور هیواد د خلکو د هوساینې لپاره په دې برخه کې موږ غواړو نور پروژو ته پراختیا ورکړو. په ځانګړي ډول د زیربناوو د پراختیا لپاره کار کوو. یادونې وړ ده چې په دې برخه کې موږ د سروبي دویم برېښنا باند لپاره مخبر وړاندیز د انرژۍ وزارت ته وړاندې کړی دی چې موږ د 2022 کال د اګست په میاشت کې په کابل کې د انرژي په کنفرانس کې د ښه نیت او وړاندیز لاسلیک کړی و. موږ په ځانګړي ډول انرژي په برخه کې د نوو پروژو په لټه کې یو او پر امکاناتو یې کار کوو. bekliyoruz ve yeni projeler geliştirme üzerinde çalışıyoruz. Nur samsur bayikdo, nur samsur bayikdo, de jannat misal, de jannat misal. Pal watan jodo, la nadi sarasal. پل وطن جوړو لنړې سره سیال ټول یووالي تجمن د هیواد د وطن ټول یووالي تجمن د هیواد د وطن نور نفاق ختموي نور نفاق ختموي د حریات په جمال پل وطن جوړو لنړې سره سیال پل وطن د کندهار مرستیال والی مولوي حیات الله مبارک په تیرې شل کلنې دورې کې د ولس پر کړاوونو او ستونزو وشکېدی. نوموړي وویل ملت له سختو ستونزو او کړاوونو سره مخ و ولې د اسلامي امارت په راتګ سره اوس یو مرکزي او واحد حکومت دی. په بشپړه توګه امنیت دی. ټول ولس د ورورولۍ په فضا کښې ژوند تېروي. د ولس د سر مال او عزت ساتنه سته او ټول په سوله کې ژوند تېروي. نو د دې کړاوو څخه الله راویستلو او بیا الله د دې کړاوو را په دې خوا یو ځانګړی رحمت را باندې وکړي چې د کړاوو یې راویستو او بیا هغه چا چې کړاوونه راته پیش کړي وو هغه الله تباه نیست او نابود کړه، رسوا یې کړه، د یو عالمي رسوایي سره یې مخ کړه چې باید نعمتونو ته متوجه اوسو او بیا یې شکریې ته متوجه اوسو. مرستیال والی د اووه ترکي ساختماني شرکت څخه ځانګړې مننه وکړه چې په افغانستان کې پاته سوی او د بیارغونې په برخه کې کار کوي او غوښتنه یې وکړه تر څو په خپلو خدمتونو کې نور هم ډیروالی راولي. ترکیې هیواد دوستي زموږ سره او اسلامي خواخوږي زموږ سره دا د اسلامي ارزښتونو پر بنا ده او دا د اسلامي خواخوږۍ په بنا ده او موږ هم د دې ملک سره نیکه دوستي پاللې او پالو یې په تاریخ کې هم ثابته سوې. د کندهار باغي پل جوړ او د مشرانو لخوا د ولس پر مخ پرانیستل سو او د همدې مشرانو لخوا باغي پل ته څیرمه د افغانستان اسلامي امارت سپین رنګه بیرغ پورته کړل سو او ولس ته د لا ښه خدمت کولو په موخه دعاګانې وسوې. پل وطن جوړو لنړې سره سیال خپل وطن جوړو لنړې سره سیال نور سمسور بېکړو نور سمسور بېکړو د جنت په مثال د جنت په مثال خپل وطن جوړو لنړې سره سیال خپل وطن جوړو لنړې سره سیال